د پیسو ګټلو بهترین پلیټفارم AFG Coin هغه ویب سایټ کوم چې په 2023 کال کې رامنځته شو دا مهال زیات شمېر یوزر لري. اوس مهال یاد ویب سایټ تاسو ته اجازه درکوي ترڅو 15,000 کوین AFG په وړیا ډول ترلاسه کړئ چې له دې څخه 15 USDT جوړیږي. کولی شئ په دې ویب سایټ کې سټیکینګ وکړئ او وړیا عاید ترلاسه کړئ. تاسو به د دې ویب سایټ اړوند نوم مخکې هم اورېدلی وي. نن تاسو ته عملاً درښایم چې څرنګه کولی شو په یاد ویب سایټ کې خپل ځان دپاره اکاونټ جوړ کړو. څرنګه کولی شو وړیا عاید ترلاسه کړو له یاد ویب سایټ څخه. د دې سربیره څرنګه کولی شو په یاد ویب سایټ کې سټیکینګ ترسره کړو. نو که چیرې دا ویډیو معلوماتي وي لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ دپاره یو ښه کمنټ وکړئ. راځو د موبایل سکرین ته. تاسې د همدې ویډیو پر عنوان باندې کلیک واخلئ. د ویډیو دغې برخې ته ډسکریپشن ویل کیږي. دلته لیکل شوي د اپلیکیشن لینک او پر یاد لینک باندې به تاسو کلیک واخلئ. دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راخلاصیږي. په لومړنۍ خانه کې تاسې خپل ایمیل ادرس ولیکئ په دغه طریقې سره لکه څرنګه چې زه تاسو ته د موبایل پر مخ لیکل ترسره کوم. له دې نه وروسته راسئ یور نیم برخې ته. دلته تاسو خپل نوم ورکړئ. لومړنی نوم خپل نوم ولیکئ او په فیملی نیم کې بیا تاسو څخه تخلص غوښتل کیږي. خپل تخلص ورکئ. په کنټري باندې کلیک واخلئ. مختلف هیوادونه شتون لري. خپل هیواد انتخاب کړئ. د موبایل برخه کې خپل یو موبایل شماره ورکړئ. ګرانو ملګرو په دغه طریقې سره خپل د موبایل شماره ولیکئ او بیا پاسورډ انتخاب کړئ. کوشش وکړئ یو اسانه پاسورډ ورکړئ کوم چې له تاسو څخه په راتلونکي وخت کې هیر نشي. په دغه طریقې سره همدغه پاسورډ دلته کنفرم کړئ په لاندې خانه کې. اوس راسئ ډیټ اف برث ته. کولی شئ کال یا هم میاشت له دې څخه انتخابیږي او بیا په ډن اپشن باندې کلیک واخلئ. په همدې طریقې سره دا تاسو ترتیب خپل جوړولی شئ. راځو په ډن اپشن باندې کلیک اخلو. دغه اپشن دلته ټیک مارک کړئ او بیا په راجستر بټن باندې کلیک واخلئ. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته پر دغه ویب سایټ کې ستاسو یو اکاونټ جوړیږي. دلته تاسو څخه یو کوډ غوښتل کیږي. ایمیل ادرس د وریفای کولو دپاره تاسې راسئ پر خپل موبایل کې د جیمیل اکاونټ راخلاص کړئ. هغې ته دغه کوډ لیږل شوی. کوډ کاپي کړئ او بیا همدې برخې ته راسئ. دلته یې پیسټ کړئ. په وریفای اپشن باندې کلیک واخلئ. نو ستاسو اکاونټ به په دې ویب سایټ کې په بشپړ ډول جوړ شي. د ویب سایټ صفحه لږ ذره پورته سکرول کړئ. په دې برخه کې دلته لیکل شوي دي والټ. کریټ والټ باندې کلیک واخلئ ترڅو ستاسو والټ هم په دې ویب سایټ کې جوړ شي. راځو پر همدې اپشن باندې کلیک اخلو. کله چې تاسو ور باندې کلیک واخلئ نو دا په اتومات ډول باندې جوړیږي. په دغه طریقې سره والټ has been successfully created. دا برخه هم تکمیل شوه. په همدې ترتیب سره د سټیکینګ برخې ته راسئ. دلته تاسو ته 15,000 AFG کوین په وړیا ډول درکول کیږي. له همدې سټیکینګ څخه هره ورځ تاسو ته 80% نوره اضافه ګټه درکول کیږي. کله چې دا تقریبا 1000 سټیکینګ تاسو ته په بشپړ ډول پوره شي بیا کولی شئ چې ویډرا یې کړئ. په همدې رقم ته راځو ریفرل برخې ته. ګرانو ملګرو دغه سیستم د ریفرل پروګرام هم لري. کله چې تاسو دې برخې ته راغلی نو پورته کوم لینک چې ده دا ستاسو ریفرل ده. که چیرې ور باندې کلیک واخلئ دا له تاسو سره کاپي کیږي. کولی شئ پر دغه کوډ یا هم پر دې ادرس باندې خپل نور ملګري دې ویب سایټ ته رادعوت کړئ. کولی شئ په یو ځل بیا په پروفایل اپشن باندې کلیک واخلئ. یو ځل راسئ پروفایل برخې ته. ګرانو ملګرو کولی شئ خپل پروفایل کې له دې څخه تغییرات راولئ. تصویر یې چینج کولی شئ، سربیره نوم او دې ترڅنګ نور اړوند معلومات. ډیر په اسانۍ سره د هر څه تغییرولی شئ له همدې ځای څخه. که چیرې زه یو ځل بیا په پروفایل برخه باندې کلیک واخلم پری انکم ته راسئ. په دې ځای کې تاسو کولی شئ وړیا پیسې هم ترلاسه کړئ. یو خو هغه 15,000 AFG کوین سټیکینګ دی او بل په وړیا ډول هم تاسو ته پیسې درکول کیږي. د AFG دغه کومه لوګو چې تاسو ته ښکاري پر همدې باندې کلیک واخلئ نو په پورته ځای کې به ستاسو دغه کوین زیاتیږي. دا د دې وړیا طریقه ده چې تاسو پکې کار کولی شئ. څومره چې تاسو دا کلیک کوئ پر همغومره به ستاسو سرعت زیاتیږي. په لومړیو کې سلو او وروسته دا زیاتیږي او بیا کولی شئ پورته ځای کې دا اپشن کلیم کړئ. دغه ټوکن به تاسو ته جمع شي ستاسو پر والټ کې.
ګرانو ملګرو له دې څخه بیک راځو. یو ځل بیا په پروفایل اپشن باندې کلیک واخلئ، لاندې ډاونلوډ اپ باندې کلیک واخلئ. له دې ځای څخه تاسو کولی شئ د همدې ویب سایټ اړوند دغه کوم اپلیکیشن چې شتون لري خپل موبایل ته را ډاونلوډ کولی شئ. زموږ دا ویډیو تر همدې ځایه وه. راتلونکي ویډیو کې به معلومات درکړو چې څرنګه کولی شو په یاده پروژه کې پانګونه ترسره کړو. که چیرې ویډیو معلوماتي وي لایک ورکړئ او دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ.